بسم الله الرحمن الرحیم ستاسو ټول میډیا والا شکر گزاری کوم او نننه پریس کانفرنس چې کوم دینو دا بیا د چور چکار غلچی ستویلی شي راغزن چې ستویلی شي دا غي متعلق پریس کانفرنس دین نننه یو 20-25 ورځې مخکې نا دا یو سلسله را روانه را د بټګرام په حدود کې د تانه بټګرام حدود کې چې د شپې داسې مختلف اوقاتو کې چې کوم دی نو ماته شکایت راځي دغه شان دا شکایت ڈی پی او صاحب ته ملاویږي چې یاره څوک وایي زما نه شیشې پټیږي څوک وایي زما نه مشینان پټ شو څوک وایي زما کور ټوپک وړو موټر سایکل یې بوتو سایکل ورک شو په دې دغه کې چې کوم دی نو ما ظاهر شاه خان ایس او صاحب ته ووایي مونږ رالو مونږ یو ټیم جوړ شو مونږ په هغې باندې کار وکړو چې یاره په دې کې یو کیس رجسٹر کړو مونږ په هغې کې یو کیس رجسٹر کړو د چور چکارۍ د ډکیټۍ کیسو رجسٹر کړو په هغې کې مونږ پوره چې کوم دی نو خپل تکوده وکړو او زمونږ په محنت سره د ایس او صاحب خاص کر د ایس او بټګرام په محنت سره مونږ هغه گینګ ته ورسېدو هغه گینګ کې مونږ څه کسان وو هغه مونږ ونیول هغې نه په هغه وخت کې مونږ چې کوم دی نو دغه شان سولری شیشې او دغه شان سایکل دغه شان بیټری او دغه شان چې کوم دی نو نقد رقم چې کوم دی نو په امریکا ور شوی دی او دغه شان د غلا درې موټر سایکل یې هغه گینګ مونږ ونیو او هغه مونږ پراپر چې کوم دی نو انټاروګیټ کړی وو هغه اوس جیل کې دي هغه تللی دي بیا د هغې په نور ملګري چې کوم دی چې کوم روپوش ملزمان وو هغې ته مونږ بیا ورسېدو هغه مونږ ونیولو چې هغه داری په بیک باندې ولاړ دي د ستاسو شیشه کې ښکاري چې یو عنایت الله دی یو زیشان اورپې مرغۍ دی مونږ دی ونیولو چې دی مونږ ونیول نو دی چې مونږ انټاروګیټ کړل نو دی د یو کور نه چې کوم دی نو کلاشن کوپ پټ کړی چې د هغې مدعی عدنان دا دی موجود دی د بل کور نه چې کوم دی نو تماشا 30 بور پستل چې کوم دی نو پټ کړی وو او د یو بل کور نه چې کوم دی نو دوه تولې سونا زیورات یې پټ کړي وو او بیا دغه شان شیشې چې کوم دی نو هغه پټې کړې وې هغه مونږ دا ولاړلی هغه د دې نه مونږ دا ریکوري کړې ده او هغه ریکوري چې کوم دی نو ستاسو ته مخې ته پرته ده د دې نه هټ کر یو بله ډیره د افسوس سره زه دا خبره کوم چې دا یو زنانه ده او دا د دواړو خپونه چې کوم دی نو مکمل طور باندې چې کوم دی نو معذوره ده د دې دلته د بټګرام په دې بازار کې د دستکاری چې کوم دی نو یو سنټر دی چې په هغې کې ګورمنټ ویلفیئر والا چې کوم دی له طرف نه دې ته مشینان چې کوم دی نو ورکړي وو یولس او هغه د چل هنر چې کوم دی نو هغه دا مختلف اوقاتو کې جنکو ته دغه سنټر کې د مشینانو دا چل ښی د شپې څوک راغلی دی او د دې د دستکاری سنټر نه یولس واړه چې کوم دی نو مشینان دا سلای مشین چې کوم دی نو دی پټ کړی دي په دې کې مونږ مقدمه رجسٹر کړه مونږ ته پته ولګېده چې را عنایت الله ولد مصباح الله د اشاري کورونو دی چې هغه دا دی ولاړ دی هغه مونږ ونیو په دې کې اچھا مونږ انټاروګیټ کو د انټاروګیشن کې هغه ځان سره نورم دوه ملزمان درې خولي دي خو هغه ابسکانډر دی لا نشتا زمونږ په لاس لانی راغلي تختیدلی دي اکا یولس مشینان چې دی کوم پټکړی وو هغه دی په یو ځای کې یخی وو د تنګی په علاقه کې چا سره یخی وو هغه یولس مشینان سلای مشینان ورته مونږ وایو د ګنډلو مشینان هغه یولس واړه داری ستاسو په مخې ته پراته دي او هغه زنانه چې کوم دی نو هغه هم دا ستاسو په پرنټ باندې موجود ده نو دا ملزمان مونږ نیولی دي د دې مختلف اوقاتو کې شکایت پکې دو ډی پی او صاحب هم په دې باندې سخت نوټس واغس او مونږ را جمع شو خپل ټیم شاکر خان ظاهر شاه خان په دې باندې مونږ کار وکړو او هغه کسانو گینګ ته مونږ رسېدلي یو په دې گینګ کې داسې څه کسان دي چې په هغې مونږ چاپې وښو خو هغه تښتېدلي د موقع نه څومره ریکوري چې کوم ده په دې کې د چا څه پټ شوي دي هغه مدیان او هغه ملزمان دا دې موجود دي بقایا چې کوم دی نو گرفتاري جاري ده دلته کې د دې بټګرام سنټر کې انچارج یم او په 15 تاریخ دا واقعه ما سره شوې ده زه چې سنټر ته راغلم په 15 تاریخ باندې نو کمره والی شوې وه بس زه ډېره زیاته بېسوره شوم او یو خبر خامې منډې شروع کې بیا په دې دې تاڼې ته راغلم ما رپورټ درج کړو خو شکر الحمدلله نن سره د بټګرام پولیسو ډېر زیات مدد وکړو دې کې سی چو صاحب دی ڈی پی او صاحب دی دې کې منډې ترې ووالی او زما غشي دې برآمد کو او دې کې غلبونی وو
او زه د دینه ډیر زیاته خوشاله ما چې الحمدلله دې دومره منډه تړه زما د پاره واره چې دا مازور ده بلکې زه تر تاسو پیریم راغلم نو دې په ما ډیر زیات خپه شوی دي او ما نه ډیره او سره په دې را کړی د ما ته چې مخه پکې کې زما د سانټر نه 11 ماشینان ته ټولر سره برامد دي ټولر سره پولیس د کارګرګي نه څو زه ته ډیر زیات خوشاله زه عوام ته دا پیغام ورکوم چې تاسو پلیز پولیس سره کاپری شنو کې او کم دې کې دا غلا کیږي نو دا لګ پولیس سره تاسو ګټه کوي چې هغه په دې کې منډه تړ وای نو ایته به مسانی او تاسو نه مسانی په پنځه مړې باندې نو دې کې کوم دا غرانه چې په لوي او قربندو د کسان ورو په لوي او غلې کړو بای کې ټوپک په ما چھوڑلې ډالی وړلې او نور چې دینه میځنه موږ یې سوسیونه کو دی رګور کړی دی او موږ د پولیس والا ډیر زیات انتهایی مشکور دي.